کمو دلیل سارا پرمکڑ دو بدیان بنیو کہر میدان کی مزیر نکڑی خلفیان بنیو کہر میدان کی مزیر نکڑی خلفیان وی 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 کمو دلیل سارا پرمکڑ دو بدیان بنیو کہر میدان کی مزیر نکڑی خلفیان بنیو بسم اللہ الرحمن الرحیم زمونگ دے اصول مناظرہ سبق شروع پرون مونگا دا مدعی مدالہی تعریفات ذکر کلا مونگا پرون داویلا چھ پہر دعوی کی مقدمہ کی یو پریق مدعی بل پریق مدالہی وی دلیو پمینس کی چکم خبر دا دعوی داگی یو تعریف رشیدیی کلے دے چاگم مونگلان دلی کلے دے ورتوگوری الدعوی ما يشتمل على الحكم المقصود اثباته بالدلیل دعوی اغا قضیه دا چی دا پا اغا حکم باندی مشتمل وی چی کم پا دلیل سر ثابت اول مقصود وی یا دعوی اغا جملی تیوی لکی گی چی پا اغای که بیمونتے کی دون که حکم ثابت اول دا مقصود وی تفصیل اکوم مناسب تا تو دغی تو گو رئی واپس الدعوی ما يشتملو علی الحکم المقصود کدا مونږ دغه سوې مناسب المقصود د الحکم د بار مناسب مونږ صفت واقع کو به مناسب معنی لګی ګډ وړ شي د په معنی داسې ادعوا ما یشتملو دعوا القضیه دا چې مشتمل وي علی الحکم المقصود په دسې حکم سره چې مقصود وي هغه بے امق کی اثباتو بی دلیل یا ترجمہ بلگ گر وڈش مناسب عبارت بدل سی الدعوی ما یشتملو علی الحکم حدیث پوری دا جدا شو مناسب الدعوی ما یشتملو علی الحکم دعوی اغا قضیدہ چا مشتمل وی پا حکم سم ٹک شو حدیث پوری جدا شو الدعوی ما یشتملو دعوی اغا قضیدہ چا مشتمل وی پا حکم سم اس اقوى بعبارت مستقل جو سے المقصود اثباته بالدلیل چھے مقصود ثابت والداغی بدلیل سرا ٹھیک شو مناسب عبارت بدا غصب لگو الدعوی ما یشتملو علی الحکم المقصود اثباته بالدلیل وحاصل دا شو دعوی اغا قضیه دا چھے دے مشتمل لوی پا حکم ماندی کم چھ مقصود دے حکم مولا ساگا مقصودی حکم باندی مشتملی چھ دے مشتملی پہ حکم باندی او بیا پہ دغداوی کی چھ منکم حکم لگے ولی دے دقی اس بات پہ دلیل سر مقصد دے مناسب چھ منک دغ پہ دلیل سر ثابت کو داغ مناسب رشیدی دے تعریف کلے دے نور تعریفات ہم دی مشہور تعریف دارے خمون با پخپلو الفاظو کی ہوا بھی مناسب توجہ ہو کے دعوی اغا مسئلے تا یا اغا قضیے تا کبھی منطقی الفاظ کیوئے یا اغا جملے تاوے لکھے گی کمچہ مدعی خپل عقیدہ یا خپل مسئلہ پا مختصر جامع معنی الفاظ کی لکھی ٹھیک شو مناسب دا بے زمان نن سا مناظروں کی چلی زن سر وہ لکھے مناسب دا در زن سر وہ لکھے اغم لکھو مناسب تو ہوا ہے اس شیشو زورا دعوی هغه قضیه یا جمله یا مسئله ته ویل شي چې مدعي د خپلې مسئله یا عقیدې تعبیر معنی حکم اختیاروي په جامع معنی الفاظ کې. دعوی هغه قضیه یا جمله یا مسئله ته ویل شي چې مدعي د خپلې مسئله یا عقیدې تعبیر مع الحکم اختیاروي په جامع معنی الفاظ کې. په جامع معنی او مختصر الفاظ کې مناسب ټیک شو. بیا مناسب دلته یو خبره بل مو کو توجه وکړئ. ګوره مناسب داوی کی با دا دری خبرو خیال ساتی چی کلا داولی کئی دو پیخی مسال دا پاگی تاسو داولی کئی یو عقیده را پاگی کی تاسو داولی کئی اول نمبر کار دا چی انتہائی پی اختصار سروش دویم نمبر دا چی پا یو مناظر کی یو داوی ولی کلشی ستا پا داوی کی دسی ونی چی دو دری داوی جوڑیش انتہائی اختصار مطلب داشو دریم نمبر انتہائی دا آسانی خیال و سیتلش سلورم نمبر انتہائی پہ جامع معنی الفاظ کی وہ لکلش ٹھیک شو اور یو عقیدہ رہے وہ مسئلہ تفصیلات دی چلے جی مناظرے میدان پر دل دعویٰ دا
تعبیر اختیار اول دی پا مختصر الفاظو کی دخل عقیدہ مسئلہ مال حکم مختصر الفاظو کی آسان الفاظو کی جامع معنی الفاظو کی توجہ ذکر مناسب زمونگ باز دے زمونگ دعوت تقلید ہو باپ کی زمونگ مسئلہ دادا اجتہادی مسائلو کی بغیر مجتہد باندھی دا سے مجتہد تقلید واجب دے شراغم مجتہد کے دل پر دلیل شرعی یعنی اجماع سره ثابت ہوئی اور اغم مذہب مکمل متون یا او متواتر ہوئی اس در تا مسئلہ دا خو مناظرہ کی وددہ چیز نہیں لکھی مناسب زکی ال تو بیا خو غزت کی مخالف تا تبو اول دا جو ثابت کے بیدا جو ثابت کے بیدا جو نشیزیات اجزارا نشیغی کی ال تو مختصر الفاظ کی دوم رولی کا تعبیر مختصر الفاظ سرو کا وے غیر مجتہد باندی دا مجتہد تقلید واجب دے بس دو مختصر الفاظ کی تعبیر اختیار کا کہ نور سے تفسیرات لکھی اگر وضاحت لاندی ولی کا مثلا در غلی دینو خبر ہے ترکن غلی دینو کی منگ دا ولی کو یو غدار تفصیل منگا کو چیرہ تکبیر تحریم را غلی دین سالیم آن نسک و ترک دی دو ایم نمبر در رکو اور سجدو را غلی دین پر ابتدار اسلام کیو غرست منسوخ کر زیر لگی در سجدو در رکوان را غلی دین نمانا سب دوم رجت تفصیل در سجدو پاکی بجدا روایت را اولی دا ولن بجدا نو تب خپل مدعا تب کی نشی رات لیتو در ایک انٹیٹین دستا طول باس وقت پاکی بندی ولگی نو تب الفاظ مختصر کی ویرے قبل رکو بعد رکو بعد رکاتین رفو لے ان کمس کسی مونگا جگڑا دا ہوئی سر پی اور تو ادار رفو لے دین نبی علیہ السلام ہمیشہ نہیں دیکھڑی لیکن امن مخ کی مخ کی پریخ دی یعنی متروک گرزی دی لحاظ ردی رسنتی دعو باطلہ نو سپا کم جز کی اختلاف ہوتا صرف اق جز رہا ہو اس تو وہ مختصر جامع معنی الفاظ کی تا تعبیر اختیار کرا گئی اس مشکلات در تختم شو آسان الفاظ تا شو مختصر الفاظ تا خبر بوئی گئی دا دری شرائط تاوی کی یاد ساتھ ہے لگو لکھے مناسب دعوی کی نمبر ایک دعوی کی انتہائی دے اختصار نکار غستل پکار دی زکر بولن سے قدر اختصار نکار وانک نے مشکلات بدر تجوڑ شی گیلتا مناظرہ دو دری گھنٹے ٹائم دے وہ تب کم کم جز دوستا بھی تے بزیر دیش قدر سلو رجاو با نباس کے کہ یو جز تا پا دعو کی جوڑ کو اس پتہ کہ یو با نخفل دلائل و تفصیل سروی خلق تب اتمنان ورکی باقی باننا با اول نمبر دا سپاگر اختصار نکار وانک استش نمبر دو انتہائی جامع معنی لکل انتہائی پر جامع معنی الفاظ کی لکل پکار دی نمبر تین مشکلات ہونا بگیزان بچ کول ضروری دی یعنی جتا بتاؤ کہ کسی الفاظ ہو لیکن اس نے مناظرہ کی درتبہ اگر مشکلات جوڑے ہونا سواگ نظام نو ساتھ دوش ہو مناسب لان دیو گو رخ پل لگا تو واپس راشی اگر تمہ خارجی ہوئی لا اب دعوی ما اجتمعنا الحکم المقصود اس بات ہوئی بالدلیل یعنی دعوی کا قضیہ دا چدا پاگا حکم مانی مشتمل ویچ کم بدلی سر ثابت اول مقصودی یا دعواغ جملے تویل ایسی پاگی کی بیا منتے کیدون کی حکم ثابت اول مقصودی لکہ یو کسوئی نبی علیہ السلام علیم الغیب دے ما کانا و ما یکونو دی کی دا اولا سے بونو دا پورا جملہ چی دا قضیہ دا پورا جملہ دا گیتا دعو ویلے کی او دا حکم چی پاکی کم دے مناسبو دے دغه دعوا ده حکم دغه حکم تفسیر ما پرون تاسو ته کړو بیا په دې دعوا باندې سوال واری دی دې وژنه په دې سره سره تم سلام ویلې شي ور په دغه دعوا باندې سوالات واری دی کنه تر کیات ور باندې کی نو دې وژنه ورته سویل کی مساله او په دې سره چې دا موضوع د بحث دا ور موضوع د بحث صحیح دعوا صحیح د بحث دارو مدار په سبانه په دعوا باندې نو په دې سره چې دا موضوع د بحث ته مبحث ویلې شي او کله کله دعوا قضیه کلیه ای په دې سیر سره د قاعده او قانون هم ویل شي او په دې سیر سره چې په دې کې صدق او کذب احتمال امي اس کې دغه دروغ وي کې دغه رښتیا وي دې ایسې سره د خبر هم ویل شي او کله کله دا داور دلیل جزوي کله کله دا داور دلیل جزوي په دې لحاظ سره ورته مقدمه هم ویل شي
ورد دلیل جز دی مطلب سدے ورد توجہ ہوتی دلیل کی ومخ کی راشی استاد دلیل تام چلے اگر دری سیزون مرکب اول نمبر صغرا دویم نمبر کبرا دریم نمبر نتیجہ سو سیزون دلیل مرکب اول نمبر صغرا دویم نمبر کبرا دریم نمبر نتیجہ مونگا و بخبول والبازو کی راغین تعبیر داو اول نمبر دعویٰ دویم نمبر دلیل ورسر استدلال نہ دویم نمبر دلیل او دریم نمبر استدلال ٹھیک سو دا دری سیزونه چې یو ځای شي دینه دلیل جوړ شي مثلا زویم دا امیر لپاره په اجتهادي مسایلو کې دا امیر لپاره د مجتهد تقلید واجب دی دا دعوه ده زما دلیل پیش کوم وتبع سبیل من اناب الیا وتبع سبیل من اناب الیا استدلال ور نه کوم دی کی وتبع سیګه امر راغله امر راځي د وجوب ته پر معلومه شو دینه چې تقلید واجب دی دا درې واړه سیزونه مرکب شو یو ځای شو دینه څه جوړ شو دلیل جوړ شو تما دلیل نمبر ایک شو اس کے مناسب صغرا پہ کی نشترے کبرا پہ کی نشترے یعنی دعوی نشترے دلیل ہوئے بیا صحیح نہ دا دعوی نشترے دلیل نشترے بیا صحیح نہ دا دعوی و دلیل دوار نشترے استلال نشترے ما تا گورا کنا گورا دا دری والا سی سنے ضروری دی دعوی دلیل استلال یو ہے صغرا کبرا نتیجہ کہ پا دری والو کی کہ دعوی نشترے دلیل نشترے بیا خبر غلط رہا دلیل استلال کہ دعوی نشترے دلیل و استدلال نشترے بیا صحیح نہ دا کہ دعوی و دلیل نشترے استدلال نشترے بیا خبر صحیح نہ دا وزر زما داور تقلید واجب دے دلیل و متبع سبیل من انا بیلی ہوندا سنگ دلیل دے وزات خود کرن استدلال خوزی کر کے خپل کرن خبر پوچھے گئی نو دا درے والا خبر پدی کی ضروری دی نو پدی کلا کلا مطلب دارے کلا کلا دعوی دا دلیل جزوی کلا کلا دعوی دا دلیل جزوی دی وجن اور تو مقدمہ ویلے کی مقدمہ ہوتا سوئی لگا سستے ویلے کی روس تر اطلوم کے سس چکم دے داغی سمجھ پاگی پوہ کے دل لپدی بندی موقوف تی نو پا دلیل و استلال پا دسا پوہ شے ترسو پوری زمان پا داو بندی نہیں پوہ شے پوہ یہ گئی کہ نیار دلیل دی جی پوری مناسب داوی تفصیل ہو شو دینا پس رازو دلیل تا دلیل ستے ویلے کی اد دلیل هو مرکب من قضیتین لتعدیل مجهول النظری دلیل اغت ویل کیگی چگا مرکب بھی دو قضیونا چرسائی و شردے پر ذریع سر مجھولی نظری تا یعنی دلیل اگر اچھر دو قضیونا مرکب بھی اور دے پر ذریع سر مجھولی نظری یعنی نامعلوم سیز ترسید لوشی یعنی دو جملو لدس ترتیب ورکول چھو دے سر مجھول سیز حاصل شی منطق قیام خویا گا دلیل ہوئی العالم حادث العالم متغیر کل متغیر حادث فالعالم متغیر او خیده غوی صغرا کبرا ومون بیدر تمانا سب قرآن سنت نخبل اصول کی ہوئی مثلا ما دو پیشلا تقلید واجب دے دلیل میں پیش کو صغرا سوال اولنے تقلید واجب دے کبرا میں اولا راولا وطبی سبیل من انا بیلی اس نتیجہ پیش کو دے آیات کی وطبی سگر امر راغ اللہ امر رازی دے وجوب دے پارا معلوم شور دے نجی تقلید واجب دے ایک شوہ اس دلیل اگر چھ مرکب دو قضیو نا چھ دغه دو قضیو په ذریعہ سرا یو نامعلوم سیس تر ځای وشي اگر سو مناسب نامعلوم سیس ته تقلید وجوب قران مجید مرا لوت به سبیل من انا بیلیا استلال من اغه ذکر کو اس نامعلوم مجهول نظری تر ځای وشي تقلید وجوب میں اور باندې حاصل کو دو قضیو له بدست طریقې سره ترتیب ورکول چې پراغي په ذریعہ سره مجهول نظری حاصل شي یہ وہ نامعلوم سیز حاصل شی نمار قرآن و مجید آیات را واغستو استلال میں ذکر کو تدگا دو قضیو پر ذریع سر رسید الوسو مجور نظری تج تقلید سدے کنا پوئے گئے نور مثال نگر کم تو پوئے شوئے بھائی انشاءاللہ یا نوغا خو کوئی کنا تا سو سر ہاں یا نا غوائی نو یو شہر نوائی نوغا سو نکی کم میخی تک سینا سی خمانا سب بیا پدی بانی بزی ان رسید اللہ انشاءاللہ دلیل پوش ہوئی دلیل اقسام دی مرتب قسمون دیر دی خمولا سے پا مناظرہ کی دو قسم دلائل عموماً پکار رازی یو درہم قسم دی خور دیر کم رازی دلیل استثنائی ورکی زیادہ غم رازی یو دیر دلیل تام دلیل تفصیلی توجہ توجہ دلیل تام دلیل تفصیلی اغیر دویلہ کی گی چی اغا مرکب ہوئی تا دو قضیون کم سے منگو ہوئی لہا وہ مرکب ہوئی من قضیتین لتا دیلا مجھول نظرین چی اغیر پر سر مجھول نظری ترسیو یعنی دعوام دا
دلیل امشترے استدلال امشترے او دغه دلیل چې کوم پیش کون در جانبینو پنیز د مسلماتو نه در جانبینو پنیز باندې د مسلماتو نه دویم نمبر دلیل الزامی دلیل الزامی هغه ته ویل کی مناسبو چې مدعی ولګي د خپل دعوی د ثابتولو د خپل دعوی د تایید د پاره ته مدعلیه د مسلماتو نه دلیل پیش کی چې ورته تامشرانو منل لري دې د څه ویل کی دلیل الزامی او دلیل الزامی کې مناسب د دوه شرطونه دی بیا اول نمبر شرط دار مناسب ماته ګوره چې کله بیا د سبق مې ماته ګوره دلیل الزامی لپاره شرط اول دار چې دا بدا چې دا داوی دارو داوی بنیاد پدی خودل جایز بنئی صرف د تایید د پاره ذکر کول شي اول شرط دا یعنی مطلب دا دی چې استا په داو باندې بل څه دلیل نه پیش کړي صرف دلیل الزامی ور تراوړي نو په دغه دلیل الزامی سره ستاسو داونه ثابت کیږي مثلا زوز داو می پیش کړه تقلید واجب دی غیر مقلد د کتاب حواله پیش کړه تاسو شرم لیکلی دی خپل مشرم نه کړ نو په دې سره په داو نه پیش ثابت کیږي ہاں مارا قرآن نے دلیل پیش کو حدیث نے دلیل پیش کو مسلمات دی وزور دا دلیل راوڑم دا در کورنا نو دلیل الزامی میں بطور دا تائید پیش کو لیش غیر مقالد ما تا دلیل پیش گئی ما تو اس طاقے کے دالی کے لیے نظر تم زمان پر کے لیے دی خدا بر تارا پارا الزامی دلیل اگر وقت کی جوڑی گی چکل اس کا دعویٰ تا پا دلیل سر سابی پیش کہ دا مسلمات تو نصف مسلمات دلتی زمان اس طاقے میں سے قرآن و حدیث تھے پا قرآن حدیث سر دعویٰ سابی تکا اگر نپس ببی علا رسو دلیل الزامی وزی کر کے نو اول شرط خلاصہ حاصل دا شو چې دلیل الزامی با پتور د تایید ذکر کی په دې باندې بر داوی دارو مدار داو ثابت ول جایز نه دویم نمبر شرط ور لدا دے چې دلیل الزامی با د خصم د مسلماتو نه پیش کول شي دلیل الزامی با د خصم دا مسلماتو نه پیش کول شي و زما خلاف غیر مقلد الزامی دلیل پیش کړي فقہ پیش کړي نو ما ته بر فقہ مفتابی معمول به قول پیش کړي دغه څه باندې کوم مناسب چې د فقه یو دسی عبارت را واغستو چې بغیر احناب په نسبتو نشته زما ور باندې عمل نشته نو اوس د منکر حدیث سره باز دی ما ته حدیث دلیل کې پیش کینو هغه بخبل حدیث نه مني په تور د دلیل الزامی پیش کی نو ما ته هغه حدیث پیش کی چې اگر دلیل مقبول ته حدیث مقبول لا حساب نه او ځې شنه چې منکر او شاذ او موضوعی روایت راخلی په ما یې ترګو ته دغه زره منم داغو بابا دا حدیث غیر مقبول دا حدیث مردود دا اقسامونی دا ما پیش کوا نو دلیل الزامی که بس ضروری چی کم از کم دا خسم دا مسلمات ہونا فدی پوش ہوئی دا دلیل الزامی تعریف شو دا داغی دعا شرائط شو درم نمبر دلیل استثنائی توجو توجو دلیل استثنائی دی تو ویلے کی کل کل مدعی و دلیل پیش کی مدعی کمق لینا بے وقوف پر کمق لی جاہلی نہ پوئی مدعی خپل هغه دلیل په خپل ځای وساتي مخکې بل دلیل ته دسي دلیل ته لاړ شي چې د ذهن ته راشي لکه ګورئ تاسو ابراهیم علیه السلام نمرود سره مناظره وه اول دلیل ورته پیش شو ربي الذي یحیی و یمیت زما رب هغه ذات ته چې ژوندي کول او مړه کول کوي نو هغه سر نه د پوندو پورې قمقلو یو دو کسان یې راوسي یو بې ګناه قتل کو او یو سړی هغه چې پانسۍ اډر پرې ختلی و هغه مجرم و د سزا پانسۍ هغه یې راوستو هغه یې پرېښودو بلدا غزم کولی شو ابراهیم علیه السلام چې پوه شو سړی کمه قل پسې نه پوهېږي خپل دا دلیل یې په خپل ځای برقرار وساتو مخکې بل دلیل ته لاړو ورته وفرمیل ویل ربي الذي یأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب زما رب هغه ذات دی چې نور د مشرق نه راولي زه تکړه شه تیر مغرب نه راولي بل دلیل یې ورته ذکر کړو چې د خوله بنده شي چوپ شي کمه قل نه پوهېږي خبره دغه ته ویل کېږي دلیل الزامی استثنائی نو دا اولنی دعا په مناظره کې زیات په کار راځي تاسو ګورې لیکل شوی تاسو سره وای مناظره دلیل تفصیلی یا تام د دې لپاره د دې تعریف مخ کې تیر شو د دې لپاره شرط دا دی مخ کې تیر شو یعنی کم چې مونږ تعریف وایو الدلیل هو مرکب من قضیتین لتعدیل مجور النظرین تفصیل مې غیته وکړه دغه لري خو دې لپاره مې چې دې سره صرف یو شرط چې د جانبینو په نسبت مسلماتو نه کیونکہ غیر مقلد سرم باز دے قرآن حدیث دا مسلمات زمو پر نزبانی در سے مناسب دا منکر حدیث سرم باز دے قرآن دا مسلمات نے التبغا حدیث قرآن پیش کی رخبل داوی رپار دا مسلمات نے دغا دے
دلیل تام یا تفصیل ردیرہ پر شرط دا دے چھ دا با دا فریقینو پنیز دا مسلمات نوی. نمبر دو دلیل الزامی یعنی حق دلیل چھ مدعی خپل دعوی پا دلیل تام سرا دا ثابت اولو نورستو بطور دا تایید دا مدعا علیہ دا مسلماتو نا پتور دا دلیل پیش کلی ردیرہ پارا گور مناسبو ما خپل دعوی ثابت کلا پا دلیل تفصیلی سرا قرآن نے میں پیش کو حدیث میں پیش کو استلال رسمی ذکر لا اس دا دین پس دا غیر مقلد دا کور نہ حوالے پیش کو مجبور تام شران دا لکھی یا غیر مقلد خپل دعو بدلی تفصیلی سر صحیح طریقے سر ثابت کی بے زمان منگ پہ کہن پینا بطور دا تائید بانی دلیل پیش کی و دیر پار دو شرطوں نے منگے ویلا اول نمبر شرط چھ دعوی مناسب ہو دا دعوی بنیاد سر پدی خود الجائز نری چھ تا سر بس دعوی دی ذکر لاؤ بے زمان پہ عبارت پیش کی ما دا اوس ذکر لاؤ دا غیر مقلد کور نہیں عبارت ذکر کم دغس صحیح نہ او پدی سری ثابت نہ ثابت کی دعوی اول دلیل تفصیلی پیش کا بے بطور تائید دلیل الزامی پیش کا دویم شرط تمور لدا ہوا ہے مناسب ہو چرا خصم نے مسلمات تو نہ بھائی اس دن سے نہ مناسب جمع تا سر مناظرہ دا ترپی قان پی غیر مبتابی و غیر معمول بی قول پیش کیا تو زمان بنی سے مسلمات تو نہ دی ابن الحمام قول ذکر کیا دا علامہ کشمیری سے قول ذکر کیا رحمہم اللہ اگو زمان بنی سے مسلمات تو نہ دی تو شاز اقوال پیش کیا پھر یہ خبرہ دیر پر دو شرطوں دی نمبر ایک دعوی بنیاد پدی بان یہ خودل جائز ندی یعنی اول با دعوی پا دلیل تام سر ثابت ہوئی نو بیا با تائید دا پارا دلیل الزامی پیش کوی دا سینو چی رخپلی مدعا باندے صرف پا الزامی سر کی دی رخپلی مدعا بنیاد صرف پا الزامی سر کی دی نمبر دو دلیل الزامی با دا خصم دا مسلمات نوی نمبر تین دلیل استثنائی یعنی کل کل مدعا علیہی دا خپل جہالت دا وجنا پا دلیل باندے پوہ نشی نو دا ہغا دا پوہی دا پارشت دلیل برقرار ساتل او بل دلیل پیش کول لکا واقعہ دا ابراہیم علیہ السلام تیر ابراہیم علیہ السلام تاست مازی اللہ دلیل پیش کو اقم قلو نمرد پویلو پینا ابراہیم علیہ السلام خپل آگا دلیل پا خپل زی برقرار ہو سلو مخیبل دلیل اور تے پیش کو اتا پتہ ہوگی سمرا باس ہم کم قم قلو نمرد پویلو مخیبل دلیل اور تے پیش کو مخی مانا سب گوری تقریب اخواستی تلاش یعنی دلیل بداس طریقے سر بیان اول چھ مطلوب لازمان حاصل شی کہ دلیل یقینی ہونو مطلوب بم یقینی ہو کہ دلیل زنی ہونو مطلوب بم زنی توجہ کئی پورا مناسب ترتیب ور کول مناظرہ کی دا ضروری تقریب ورته ویلش اول زما داو دادا دلیل می دادے استدلال می دادے ٹھیک شو اس مناسب کی تا دلیل پیش کو القتی دے او دلالت ہم قتی دے لیکن سیز دے پیش کو مناسب اس منکر کافر دے پرزیت خبر اشوا اس کے کمزی کی مناسب اس دلالتون سلور قسمون نکمی و قسم دے اس مناسب کا قطعی ثبوت قطعی دلالت ہو ہم منکر بے کافر یقینی سستے حاصل شو او کا دلیل ہم زوننی ہو ثبوت ہم زوننی ہو نو مناسب التبا منکر تبا من گمراہ ہوایو او زوننی سے حاصل شو راگینا تو یہ خبرہ مناسب مخکر مقدمہ دیتے ویلش سپاغی باندی دلیل لصحت مداروی یعنی چی داغینا بغیر دلیل نسائی کی خواق کے دلیل جوزوی ہو کنی دام چی دعوی ہوئے لہم مرت دعوی ہوئے لہم مناسب تیشو مقدمہ مرتوی لش دل تپیر شو اس توجہ ہو کئی مناسب دا مناظری دری ہی سیوی توجہ ہو کئی باتا مناظری سوی سی دی مناظری دری سی اول نمبر مبادیات مناظرہ درہم نمبر دویم نمبر اوساط مناظرہ پریدی ما تگورا دویم نمبر اوساط مناظرہ دریم نمبر مقاطع مناظرہ رشیدی مطابق بس تاسو ته بیا عمل لوي ان شاء الله کوم رشیدی لیکلی تاسو بل ته وای کتاب چې ان شاء الله پیرټ کی اوساط مناظرہ دا اولنې مجلس چې د مناظرې نه مخ کیږي د دواړه فریقو نه دوه دوه درې درې د نمائندگان راشي دا په خپلو کې کینی دا تعین د موضوع کی تعین د دعوی و کی تعین د خپل مفردات او وضاحت د خپل مفردات او کی شرایط وغیرہ تیش پدی مجلس کی تاریخ ٹیم زی تیش پدی تاریخ پدی ٹیم با مناظرائی بے دیو حاضر شی دویم مجلس تا پا اغا مقرر تاریخ با دی کم چی پا مبادیات شروع کی شوی ہو مقرر شی ہو باغی کی مبادیات تا حاضر شو اوزاد تا اس محاضر شو مقرر تاریخ باندی اس نوری خبری ختم شوی دی دیکی مدعی خپل دعو پیش کی او پاگی باندی دلیل پیش کی او مدعی پاگی باندی نا قزواری دی انکار کئی اگر پا دلیل باندی جرح کئی دلی تیوے لکی او سات مناظر چون کی دا مجلس دا مبادیات کی رستی او دا پیسلی نمخ کی یعنی دلائل دا مناظری دیو جنیتا او سات مناظر ویلشی
دریم نمبر چې رشیدی کوم ذکر کړی پخوانی مناظره وي مقاطع مناظره، مقاطع مناظره دای مناسب دی کې با حکومت ناسو یا بگی گورنر ناسو د علماء کې نولې ځان سره مناظره به واوري خدای راځي او په منس کې چې وو مناسب مناظره به واوري دا بیا به ردی نه پس لس ورځې ټایم ورکو یا به هفته ټایم ورکو بیا به ردی په دلایلو باندې غور وکړو بے بے پسر اللہ سپنز اللہ سورج باد باور اول ولدہ سڑے پہا سعید ہے دی خبر غلط سعید ہے دی غلط دی تولے کی مقاطع مناظرہ چکم اخرانی پسلا قرباندی کی درے مجلس اس مناظروں کی دائی مناسب اولنے مجلس اسی دا مبادیات دوے مجلس کی گی دا اوساط اوساط پدی کی ہوشی مقاطع مناظرہ چکم اس دی مناسب داشتر مناسب دار ویڈیو بزرے سر ویڈیو ہوشی دا ویڈیو د کله پوری چې خلک ګوري هر چا ته الله دومره عقل ورکړی پیسې له خپله کولی څوک به کرے څوک باطل اور حق او باطل له منځ کې مناظرې همدغه سي اوس د علیه قبه منځ کې مناظرې نشته رې مناسب زمونږ د یو چا سره راغلی بیا به درته ووایو انشاءالله لیکن صرف خطونه هم لیکل دي هغه مشرانو ته به کي انشاءالله که خدای وکړه مخامخ کښېنولې یو ځل نو خبره به سر ته رسېږي انشاءالله که سر ته ونه رسېږي بس بیا به دغسې وه نه مونږ په یو کتاب هم را روان دی اگر کوم چې ذمہ داران دی وي ته کوم یو ختم لیکل دي ان شاء الله نو لا تر اوسه پورې د اهلیه قبه مې سیمه نظرې نشته نه مناسب مخکې به وي کې بده درې وو اوس راځو مناسب کارونه به کوم څو مجالس شو اوس به دا وایو او ساتو کې څه کېږي دا به ان شاء الله راولو د مدعی دغه ته زه دا به ولي کو درې مجالس څوم دي اول نمبر په اوساطو کې مناسب دا به لیکو اوس مبادیات مناظرے کی ضروری خبر دی اول نمبر دیکھ تعین وشی د مدعی و مدعی سے مدعی سوک دے مدعی اول نمبر تعین دا موضوع وشی بری کی توجہ توجہ اول نمبر تعین دا مبادیات کی دا یو کار دویم نمبر دا موضوع دا تعین نفس دا معلومی گی چا معلوم ضروری پڑی کی چا مدعی سوک دے او مدعی سوک دے تریم نمبر دا معلومی گی پدی کی چی دا مدعی دعوی صدا اخپل دعو ولی کی او پا دغا دعو باندی پا دی نشست کی مدالی تنقیحات تو کی دی راغی جوابات ور کی و تنقیحات یو پنج بریاد موانا تنقیحات دی موانا سشتر مناظری نا تیخ تیر پارے دغا تنقیحات تو لار اخپل کردی تنقیحات اگری چیر تا پا دعو کی کمزے کی ابحام دے نا دا غی دل رکول دا فکولو دا پار سوال کی گی تبوز کی گی یو را پنج بیران دا نو کل مناظرہ نا کی بطن قیاتو کی اگوی مجلس ختم کی یا تانی تا زی پنج بیران دا مناظرہ پورز ادو را بوز دل دی مناظرہ کسا مونس را مناظرہ ہم دا تانی تا تلی چرا بریلیانو سر مناظرہ ہم تانی تا تلی غیر مقلو سر مناظرہ ہم تانی حتی چرا سیفیانو سر مناظرہ ہم دا بے غیر دا تانی کی نا سیدہ کل مناظرہ نا کی کلا مودی صحابی کی گیر شویو اگر عارف خان پزریز گیر شویو اللہ تعالیٰ دی ورتا ضرور کی پولیس مونس مناسب پای کی مستر چوم راغلے او ڈیس پی مراغلے او خواغ خپل طاقت واغی واپس ولا سیسو تا بل پولیس راولے نفری راولے جتی تی نگرانی ہو کی اگر مناظر ہو شو اپنچ بریانو ہر مناظر کی چگا دا یا پولیس المدد المدد یا پولیس وزدی انارا دا بے خوخ انارا دا پنچ بریانو دا نو درین نمبر تنقیحات ہو شو سلورم نمبر تعین دا شرائط ہو شو سلورم نمبر تعین دا کم کم شرائط به مناظری د مدعی شرائط څه دي د مدعی شرائط څه دي ازنه چې بیا اوسات مناظره کې لانجې نو شرایط کې څه دلته ختم شي پنځم نمبر تعین د وخت وشي تعین د مقام وشي تعین د تاریخ وشي په کم تاریخ به مناظره وي سټیم به مناظره وي څومره وخت به مناظره وي درې ګنټې څلور ګنټې چې د هغې مطابق تیاری وکړي او پنځم نمبر ځای به رچایي کم ځای کې به وي شپږم نمبر نو دا ټولې مناسب پنځه خبرې شوې سو شوې پنځه خبرې د مبادیاتو مجلس کې دا کی دا درته لیکم مناسب دلته مې دومره ویلې اوس درته لیکم ان شاء الله دویم نمبر ښه دا لیکل شوې دي تاسو ته لیکل شوې ځواب بخیر دویم نمبر مجلس ته چې کله راشي نو تاسو سره لیک دویم مجلس دی وو دا غنه دي کنه توجه وکړئ دویم نمبر دا عملی وی مزر رشیدی والا نو وی رشیدی والا مدر توی موسو دویم نمبر مجلس دا مبادیات دا اوسات مناظره اوسات مناظره کی دا مالی کلو غجوری نشتره تا اوسر مناسب شتا
زدار مدعی مدعی پس مداری انو کی رازی مناسب پا اوساط مناظرہ کی بھی ادا کی گی مدعی خپل دعوی پیش کی بے پاغی بند دلیل پیش کی او استدلال ذکر کی او مدعی پتہ کی اگر پا دلیل باندې جرح کی اگر استدلال نہ جواب ذکر کی دا مدعی دا دعوی او دلیل کی مطابقت گوری دل کا پدی کی دا کی دیس طرح ٹیم مطابق مناظر سر تو رسی گی بے مقاطع مناظر خونن سبا سے ویڈیو بزر اس طرح کی تاسو گوری بر تاسو تلی کے لیے حشی باندی مبادیات کی پینزہ خبری ضروری دی اول نمبر تعین دا موضوع مناسب دا گا سرو لکھے اول نمبر تعین دا موضوع دویم نمبر مدعی مدعا علیہ معلوم ہو چھ موضوع تعین ہو سو اس مبادیات کی دا معلوم ہو چھ مدعی سوک دے مدعا علیہ سوک دے دریم نمبر پدی کی وہ مدعی خپل دعوی لکھی مدعا علیہ با تنقیحات کئی اور مدعی بر آگے جوابات پر کئی دو سو تریم نمبر مدعا علیہ با جواب دعوی لکھی او مدعی با باغی تنقیحات کی مدعی با بیر آگے جواب دعوی تنقیحات و جوابات پر کئی سلورم پنجم نمبر سلورم دیکھ پنجم دے نمبر چار تعین دا شرائط و بدگا مجید کی کم کم شرائط و بدگئی شرائط اگا چی را فریقین و بنیز دا مسلمات ہونے پنجم نمبر تعین دا وقت و دا مقام بکی پا کم تاریخ با مناظری او زیب دا مناظری با کمی شپگم نمبر تعین دا وقت بکی سو گھنٹے پا مناظری تفصیل بے بادا بکی ہوئی انشاءاللہ دو شو ہاں دو شو خمان سب دلی کم زکی لکھے بلا لا فرماؤ گا رکھا برے لکل لیتا اس طرح مناسب دے تراشے مناسب ہاں اس در رشیدی مطابق قویو خان مناظری دری حصی دی مبادیات مناظرہ اوساط مناظرہ مقاطع مناظرہ نمبر ایک مبادیات مناظرہ مبادیات مناظرہ دا دے سپاہی کی دعوی تعین و شمر امونگ ہوئی لما تفصیل ہم ہوئی دلیل و دا مفردات و تعریفات پر کی شاملی اور پریق دخبر دعوی لما مفردات و تعریفات دخبل اصول نمبر کئی ما دا توجہ ہوئی کلی چھے اوساط مناظرہ شروع شی نو پا مدعی ذمہ داری دارا چھے اول دخبل دعوی تفصیل وکی اول نمبر کارو چھے دویم نمبر تفصیل و بدی طریقی زرکی رہ دب دعوی کی کب مفردات راغلی دی داغی تعریفات بو کی رخبل مسلمات ہونا رخبل مسلمات ہونا دالی نا مثلا ما دعو علی کلا دامی دا پارا دا مجتہد تقلید پر اجتہادی مسائل کی واجب تھے اس بزر و زہاد تو کب مفردات اجتہادی مسائل رالا تقلید راگے واجب راگے دری مفردات سو زمان بداو کی زبد دی دری مفردات و تعریفات و کما اول پا اسات مناظر کی دویم نمبر خپل دعو با تقرار کب زمان دا دعو مالک لیو عدلت موجود دا مواور اول تفصیل میں ہوکو دا زمان دلیل نمبر ایک او دا زمان دین استلال زمان دعو دی بدی طریقے سر ثابت ہو دا زمان دعو دا زمان نمبر دو دلیل دا دا مدعی کار دے دا آغا مدعی دے طرف نسکم اعتراض رازی اگر جواب بور کئی دا غیر اشکال رد بکئی درہم نمبر مدعی ہی بس کئی دا دا مدعی پر ذمہ داری انو کرو روان دی انشاءاللہ مدعی ہی با اول نمبر گوری چی تا مدعی پا دعوی و دلیل کی مطابقت شترے کے نشترے یا اگر کم تعریفات کئی دا اگر کور ندی کی تضاد خونشترے دویم نمبر کی دا اگر دعوی و دلیل کی مطابقت درہم نمبر دا دعوی او دلیل کی دا مطابقت نباد دا اگر پا دلیل باندی جرحا درہم نمبر دا اگر اشکالات و اعتراضات دا اگر پا دعوی باندی دا اگر پا دلیل باندی اشکالات اعتراضات واری دول او سلورم نمبر پا تعروض کی دلیل پیش کول چھتا دا دلیل پیش کو دی پا مقابلہ کی چھتا دلیل دے دی سر بسکے تعروض با پیش کئی مناظر خبر پوش ہوئی دا دا مبادیات او ساتھ مناظر تفصیل شو رازی ردی مطابق کو سو مبادیات مناظر اگر جبا کی رداوی تعین او دلیل مفرد و تعریفات شامل دار رشیدی مطابق نن سبا چی کم کی رامت استو بلا ار پر ایک برخ پر دعوی ر مفرد و تعریفات دخبل اصول نہ کئی مثلا مقلد دعوی کرے دا غیر مجتہد دا پارا دیو امام دا مجتہد تقلید واجب دینو پتی کی تقلید واجب مفردات تھی
دا مقلد پر خپل اصول نه خپل مبرد او تعریفات کوي چې مقلد اصول قران حدیث ما خیاس دي یا غیر مقلد دا ولې کله تقلید شر دي په دې کې تقلید او شرک دا مبرد تیرې دي تعریفات پر خپل اصول نه غیر مقلد کوي چې دا اصول صرف سدي صرف قران یا حدیث یا صدا ولې کې تراویح سنت دي تراویح سنت تراویح سنت دي په دې کې تراویح سنت دا مبرد دي او تراویح موږ د اهل لغتونو تعریفات کوو پدې باندې هغه دا حق نشته چې د خپل اصول نه وتی ځکه چې زموږ په نس د هر فن د ماهرینو اجماع معتبر ده اما مخکې په تقلید کې وایو ان شاء الله په لغت کې راهلي لغتو په مسایل چې دیو کې مجتهدینو فقها او قول دغه په هر باب کې راهلي فن د ماهرینو خبره مو دویم نمبر اوسات مناظره مدعی به داوه لیکي داوی وضاحت به کوي دلایل به شروع کی اوسات مناظره دلایلو د مناظرې ته ویلي چونکه داوی نه رسته دلائل نمبری او دلیل د داوی نه رسته او پیسلی نه مخکې ردی وجه نه تا استاد مناظره ویل شي او ردی تعین دی مسلم کتاب په حواله سره کول ضروری دی یعنی اهل قران صرف د قران نه اهل حدیث یعنی منکرین حدیث صرف د قران حدیث نه او مقلدین د قران حدیث اجماع او قیاسی شرعی نه مناسب مقاتی مناظره تا اغه ضروری یا زنی مقدمان تو ویل شي چې مدې مقابل په نظم د مسلماتو نه بده باندې باس ختم شي دا غي مناسب کم کسان چې ناس سرکاري اگر به په سلو کې تادا ویل ان کې دا خبره تا په خپل د اصل ان تمات کړل تا دا خبره او د اصول تا په خپل د تپري خو دا اگر مقدمات راجمه کې او به رغيب بنیاد په سلو کې او ما وی نن سبا به ویډیو اگر دې لپاره به ترين شي د نوټ د مدعي مدعلي ذمہ داري نه خپل کې لیدي دا بدل تی وایو مناصر خان خدا مخیر روان دی زم نوٹ دا مدعین دا دلیل مطالبه خو جایز دا لیکن دا دلیل خاص مطالبه دی جایز نرا توجه ہوتی دا بلا اهم خبر دی ضروری خبر دا پتور دا اصول یاد اسی دا مدعین دا دلیل مطالبه جایز دا خود دلیل خاص مطالبه اور نجایز ہو یہ خبر کنا دا مدعین دا دلیل مطالبه جایز دا دلیل خاص مطالبه دی جایز ہو توجه ہوتی اول به دوی مثال ذکر کوم د سهیل منصور لیونی سر زما باسو مناسب اوس د ما ته ویل به تا باندې زما 5 لک روپۍ دي ته دومره مطالبه دې بز کوم چې رښتونی سپاسقان پاجران نه یوې رچا مو تبرې دوه گواهان راواله اوس هغه دوه گواهان کزید عمر بکر هر څوک پیش من دا خو زمانه پر جایز دې مدالحه لپاره چې د ته ویما چې گواهان پیش کړه خدا جایز نری زماره پاره چې دته ویما چې په گواهی کې به مناسب یو خو مولانا عبدالرحمن صاحب راولي او یو به پکې شیخ ادریس صاحب راولي زدا مطالبه در جایز نه ده ځکه دا خاص گواه مطالبه ده د دنیا یو عدالت دانه مننه نه شریعت مننه مناظره په میدان کې زمونږ اصول څو دي سلور قران حدیث اجماع قیاس زب خپل دعوا په یو دلیل سره ثابتوم زمانه د دلیل مطالبه کول جایز دي خدا مطالبه جایز نه لري چې دلیل خاص خامہ خبر قران نه ثابته یا خامہ خبر په حدیث سره ثابته یا خامہ خبر بخاری حدیث پیش کې یا خامہ خبر ترمذی حدیث پیش کې نه منم یا خامہ خبر سیاست حدیث پیش کې کې نه منم نه مناسب دلیل به پیش کوم کې حدیث مې راځي نه پیش کوج صحیح شرط بدای حدیث مقبول لا اقسامونه او به دلالت ته ګورو شرکم موافق راوړل ضروری دي کلاوت د داور فرضیت تو به راغی مطابق که حکم د وجوب راغی مطابق که حکم د سنتی تو راغی موافق د غیر مقلد داوا د غیر مقلد اصول صرف قران حدیث دي اوس داغه نه دا زما مطالبه او حق به ضرورت هم دلیل راوړ قران حدیث نه خو دا مطالبه چې نه ضرورت هم صرف د قران نه ثابت ک دا مطالبه دي صحیح نه چې صرف بخاری حدیث ماته پېښ کړ صرف د ترمذی پېښ صرف د سای ست پېښ ته پوهیږي خبره دا د دلیل خاص مطالبه راو دلیل خاص مطالبه را دنیا په عدالت کې وبښت بالکل او په شریعت کې جایز نه ده ماته یو غیر مقرر ټلیفون نو کوئی ورځ کې اعتکاف د یو مسلې ته پوسه وکړو ما ورته جواب ورکړو ما ته دلیل پې سره مورتی امام اعظم ابو حنیفه رحمہ اللہ مسلک دغره دای کی لیکل دی شامی کی لیکل دی امام صاحب مذہب دغره ما ته دلیل ور وای مورتی بخپل دی امام صاحب قول دلیل نه مار پاره ولی چې امام صاحب مجتهد دی دغه قول چې دی اجتهاد د زمانه پر سلورم دلیل دی زمانه د دلیل مطالبه هو ته حق شته ما سلور دلیل دی اصول
خدا مطلب نشتر چھا مخر قرآن حدیث نو خیر ہاں کہ دگ دلیل دا ماتولو لبارا تا لپارا دا دین بر دلیل دا قرآن نئے حدیث نئے رجمانا راولا زبر اخبال امام قول پریگ دا پریگ دا خبرہ دے کی خمقل تو مکوی بازی وقت خیال کوئی دلیل پیقا ہم دیکی راغ لد امام صاحب قول دا بخبال دلیل دا پارا دا بل دلیل ضرورت نشتر ہے نبوی گی بخبر چشنے سے بھی نمانگا ہوئے لیکن دا دلیل خاص مطالبہ شو دلیل مطالبہ جائز دا فور دلیل خاص مطالبہ جائز ہو صرف قرآن نے ثابت کیا صرف حدیث نے صرف قرآن حدیث نے در دلیل خاص مطالبہ غیر مقلد کوئی سے صرف قرآن حدیث مرم دا غدا ودا دا دا غنا مطالبہ کوئی تے صرف دا قرآن حدیث نہ وخا بل طلب تو بنسی اہل قرآن تب ہوئی تے صرف دا قرآن نہ وخا بل طلب تو بنسی خمانا سن مدین دا دلیل مطالبہ جائز دا فور دلیل خاص مطالبہ ورنہ جائز نرا ترتیب مناظرہ ترتیب ویل کی ډیرو سیزونو ته په دې طریقے سره ترتیب ورکول برابرول چې په ټولو سیزونو باندې د یو سیز اطلاق وشي لکه پی چاول چینی دې ته خاص ترتیب ورکول په دې طریقے سره چې د دې نه کیر جوړ شي ګور اول سو خلو کې مرته وبره نشي اول پی وو دود چاول یې وړکړی وو یا پکې چینی واچول اور ورته بل کوی درې وړ سیزونه یو ځای کړه اوس د دې نه چې کوم سیز تیار شو د سوی کیر زمانہ سب تا غوڑی را واغستا او بدی را واغستا ٹماٹر پیاز لوگان غوخا چرگان وغیرہ وغیرہ اور دی کیا خودا تش پکاتے سے زونہ چلی یوز ایک لمال گا مثال وغیرہ دین اسی جوڑ سو ترتیب دی پدیس طریقے سرو سو ترکاری دی جوڑ سو سالا دی لگا سی مناظر ہے کہ دعویٰ دلیل استدلال دی لدیس ترتیب ورکول چی دین ایقین المناظر جوڑ سو دلیل دی جوڑ سو خام دغرنگی و مدعی پا خبر دعوی وضاحت کی مفردات و جامع معنی تعریفات بکی خبر مسلم و اصولنا بے باپ خبر مسلم و دلائل اس طرح ثابت ہے پا دیس طرح کسی درے وڑا قضیه جدا جدا ذہن کرا چی دا سغرا دا کبرا دا نتیجہ دا مادر تا مثال لاغی پیش کو مناسب دینا پس دا مدعی و مدالحی ذمہ داری دا ہوئے مکہ سباب ہوئے پس دے دیر سو لانور سبقونا خونش ترے دا یہ سبق دنوال دیر سو